زمو ورو میراستم د کار ماته څوک چې تینه شي کولای ما وته چې نه خپل کولای شم چې ته مې وینې شي کولای ما ورسې چې کار خپل ورته وکړو کوم کار چې ما زو مغه مې ورته وکړو دغه کار وایې ته شي او ورور مې راوستم د کار باندې وکړو ما وته موبایل خلاص کړو وته باندې وکړو او وته ویل چې دا کار کولای شي اول ویل چې نه شي کولای شله تکړه کاسته د هغه سره خپل مکتب تمځي په واخ نه درس تر ورځي نو مو د دنه خوشاله ان شاء الله جدي به دونه خوشاله ځکه چې د خپل هیڅ مشکل د کار په موضوع کې نه لري.